کتونکو ولې افغان شیرپوی ما کیمرامن دی یاسر خان او نن ما تاسو ته په دیر کې موجود یو د دیر خولا د دیر چې کوم دی هغه قلاګانې چې چا به نه لیدلې خو الحمدلله ان شاء الله په نننی پروګرام کې موږ تاسو ته ښایو دا تاسو چې کوم دا گیټ وینې په دې باندې بره چې کوم دی ګاډي ځي جندول خان نوم مو مرادلې او جندول چې کوم دی د دیر نواب نو دننه به ورځو او دننه به چې کوم دی تاسو ته دا ټول هر څه ښایو خو دا به موږ د چا په وساطت باندې دا به موږ تاسو ته چې کوم دی د ټیمو صاحب امجد رضا صاحب په مرسته باندې نن تاسو ته دی دا نظاره چې کوم دی ښایو نو تاسو زموږ سره اوسئ کتونکو دا موږ چې تاسو وینئ نو دا موږ په قلا را ننوتو خو دا قلا ده بیا په دې قلا دننه چې کوم دی دا ګوره دا خلکو پکې ځان له بنګلې جوړې کړي دي نو دا د جندول خان چې کوم دی نوکرانو هغه نوکرانو چې کوم دی نو بیا ځان له پکې دا کورونه بنګلې دا موږ دننه دیوال چې کوم دی نو هغه ځای کې ښکاري دا دا ډېر یوه نوکه شانتې چې دا موږ په دیر کې دننه دا کوم ځای ښایو دا موږ جندول د دیر نواب چې کوم دی هغې قلا ته را ننوتی یو په هغه قلا تاسو ته دننه دا کورونه دی خلکو ځان له جوړ کړي دي دا صرف دغه نوکرانو دا تاسو وینئ که نه دا هغه د قلا دیوال چې کوم دی د خټو جوړه اخکاري وښایه ورته هغه بره وګوره بلی چې پې دي پخوا به زموږ په دې کورونو بلی وې که نه هغه بلی چې کوم دی هغه دی ښکاري دا ټول هر څه چې کوم دی نو تاسو ته ښایو راځئ ډېرې ښې نظارې دي مخکې را سره ګورئ کتونکو دا په هغه ګیټ دننه لا موږ پیدل مزل کوو قلا ته به رسو خو قلا چې کومه ده نو دا راتاو شوې ده داسې او دا د هغې دننه چې کوم دی د هغه نوکران دي چې ځان له دا ښکلي ښکلي کورونه جوړ کړي دي په دې کې اوسېږي جندول خان خو اوس په دې دنیا نشته خو یو زوی دی په لاهور کې دی او بدلته کې چې کوم دی نو نوکرې وي نو قلا ته به یعنې قلا نه خو چې اوس کوم ځای پکې پاتې دی هغه به ورته ښایو نور دننه چې کوم دی دا د قلا حال لري موږ په قلا دننه چې کوم دی دې وخت کې روان یو په دیر کې نو خو چا نه وي لیدلی نو ضرور راشي دا منډه کې دی ښه جندول خان چې کوم دی دا په منډه کې دی تی مرګره نه به راځئ منډې ته مخکې درته ښایو موږ سره اوسئ په تنګي کې چې کوم دی د عبدالله اکبر خان قلا موږ لیدلې ده او د هغې په دغه چې کوم دی دا موږ دویمه قلا وینو داسې خو دا د دیر د نواب ده او د دیر د نواب مې ورته اخیرنی کور وښودو چې دغه دوه نیم ګزه ځای کور دی دا غټه قلا پاتې ده دا هغې خلکو دپاره وي چې موږ علاقه کې چې کوم دی په پوله پټي موږ جنګ جګړې کوو مرګونه کوو ځان له هغه ځای ښکلي کول دي دا نه خو دا موږ ډېرې قلاګانې جوړې کړو نن دې قلا کې اړه څوک شته دی نو یو چوکیدار دی پکې دی مهمان خانه وه چې مېلمانه به راغلل نو هغه به چې کوم دی نو دلته کې ناست وو اوس په هغه مهمان خانه کې چې کوم دی چوکیدار صاحب ناست دی هغه سلینډر دغه ځان ته لګولي دا مهمان خانه په کوم انداز کې جوړه شوې ده دا وګورئ جی دا کومه قلا ده بل په دې قلا کې پاټ دیوال وي ګاډي ځي دا دومره غټه قلا چې کومه ده کومه چې دغه جوړه ده د خټو جوړه ده نو دا درته اسې موټی دي دا کوم دي خو زما سجید خپل پیژنګلو بسم الله الرحمن الرحیم ما خو رحمت الله نوم دي د منډو سیدیم کې سابقه وی سي نازي مولا پاتې شمه ان تاسو تار کله وای بلتا او رحمت الله سیو لیک به بار تر شول تکي دا واس کې چې کوم دي نو ای کو راضي نو موږ چې بار د دې قلا بار کې چې کوم دي د ناظم صاحب نه معلومات کو خبرې کو کتون کو دا مهمان خانه ده او بار چې کوم دي اغه بخیجو خا ناظم صاحب تاسو لیک راشه ناظم صاحب سره چې سونه پوری معلوماتي اوب موږ سره په دې عقل باندې چې کوم دي اغه شریک کی ناظم صاحب درته وای چې تا قلا د چا ده د دې دلته نور جیدادونه شته کور کې سو پاتې شته سب معلومات لري ها خجی د دې د خو د نوابزاده محمد شاه ابو الدین خان چې هغه د نوابزاده محمد شاه جهان خان زیو دا داغه دا او دلته اوسېده اوس خو وپات شوی دی او دا قبر تاسو ولدو دلته داغه دوه زامن دي چې هغه ته یو غټ خانجي وي یو کشر خانجي دی اوسېږي په لاهور کې هلته خپل د دواړو ځان له ځان له بنګلې دي او کله دلته راځي دا داغه د اوسېدو ځای و دلته اوسېږي او په جندول کې داسې بعضي نیم ځایونه چې د قومونو خپل ځمکه نو ټول جندول چې د ولۍ نه دغه شی پورې دغه خانی وه د نوابي جندول او دا ټول جیدادونه چې کوم دي دا دغه دي
دی قلعه دارن چی مونږ رانه وته زیات کورونه جوړ دي داخل کسول دي دا خلق چې کوم دا دغه د سټیټ ملازمین چې وته کوم وي دا دغه د سټیټ ملازمینو نو دا دغه کوټه یې دي هغه خلق چې دغه سنو کارانو نو هغه ول دا کوټی جوړی کړی دی او کې د وسیږي نور د دی هغه دغه د خانی جندول سده د دې بچی دلته کې مشرک ولا ناس خو د دې کلی علاقې خدمات څه کم دي داسې کمې څه د ترقۍ نور کارونه څه کوي یاره جي د خو ډېر وختینۍ خبره ده چې ترقۍ کارونه خو ماته نه دي معلوم خو مشران کیسې کوي وایي چې امن و امان و انصاف به لکه چا به څه جرم وکړو نو د هغې سزا به ورته فوري میلاوېده چا به قتل وکړو او نو دا غبه مت سزا پوری ملاوی دا نو امن و امان اغزی خلق لکا مشران دا غسی پتونه کی نو دا اغ امن و امان خلق وسه میاده لکه موجوده دور او دا اغ دور دیر زیاد پارخ دی خلق اغ خبس کیسو کی یاده جی راشه لیک مشر خیر دی لیک شانتی با خبر تری بکو لیک خبر تری با دیو بل مشر سرم کو گتون کو دا یو ډیر خولی تاریخ دی چې اغا دون سونه پوری اغ سره معلومات پی چې اغا زمون سره شریک کی کتونکو دا تاسو وینئ چې دا د دیر نوابان بره به کوشش کوو چې وخیجو خو بره چونکې تاله لګېدلې ده کتونکو ما چې څنګه تاسو ته وویل چې یره دا یو تاریخي اساسه ده خو خصمانه هغه شانتي نشته دی یعنی چې د دې خیال وساتلی شي او چې یره د دې حفاظت وشو نو د دې قلعه تماشې له چې کوم دې خلک سوات او بلبل ځای ته ځي بیا به خلک دیر ته جندول ته راختاوي او مخکې به ګوره چې څه کېږي خو کتونکو د انصاف خبرې چې وکړو او مشر خبره وکړله نو یو خو انصاف پکې دا دی واضحه دی چې نن سبا خانې دي نو هغوی چې کوم دی هغه پخوا په دې باندې مشهور وي چې کټ پې الټه کړي نو په هغې به کېناستل خو د دیر نواب او جندول دغه شهابالدین خان چې کوم دی هغه خپل څومره ملازمین چې نن ورشه د هغوی غټې غټې بنګلې دي او نن د هغوی په زړونو کې چې کوم دی هغه ژوندې دي او هغې یادی نو بره چېرته ځو دا وګوره جي دا بله چې کوم دی نو په هغې دننه چې کوم دی دا یو ښکلې دروازه دا به کوم وخت کې جوړ وي چونکې د ډېر خلکو هل لري په لرګي ګټلې ده نخترې دلته کې دا سیزونه ډېر زیات وي خو دا د هغه ځای د زوړ وخت اصل دیار چې کوم دی دا دلته کې نو دننه به ځو نو ما هم دغه خبره کوله چې دا امن دلته کې انصاف چې کوم دی یو تاریخ رقم کړی دی او دا چې کوم دی نو دننه پکې راننه وتو هغه قلاته دننه پکې راننه وتو دننه بیا یو بیل چې کوم دی صورت حال هغه تاسو وینئ کتونکو دا وګورئ دا ستاسو د وړاندې دي چې دا دغه بنگله ده دوه میاشتې چې په نننی پروګرام کې ورکو یو د انصاف چې هغه قبر به ان شاء الله د نور ډکوي ولی چې خپل ملازمین ته خپشي ویني دي نن دا غوي غټ غټ بنگلې دي دلته کې پټونه چې کم دي په پټ باندې ځای خرسي ګډ قیمتي ځای دي او دویم دا دي چې نن شهابالدین خان دا غکرنی ک ډرنی ک دغه ټول نشته دي بنگلا بلډینګ دار یو سی دا تاسو وینئ کنه خو هغه دونیم غزه ځای چې کم دي د اخیری آرامګه دا به مونږ ټیکو بارخل پدیر کې مونږ دا خبر پدې نه کو جلد کې امن دي دلته کې ټوپک تماچه مونږ تیمو صاحب سره خبره کوله ناغه وی چیرې په یو لس میاشتو کې لامه دلته جګړه نه دلیدلې نو دا یو واخص زید چیرې داسې خبره مخه ترازی بل دا چې چیرې دلته تانی دلار شي چې سر په تماچه ټوپک گیر نشي نو دا دلته کې چې کوم دي د امنامان دغه خدا زمونږ د خلکو لپاره یو سبقندوس کہانی ده چې مونږ د دین عبرت واخلو چې مونږ په وړو وړو خبرو جنگ جګړې کوو مونږ په بنگلو پلاټون د غرس ځان له جمع کوو دا د دیر د نوابانو خال دی خود دیر نوابانو کې بیا د شهابالدین خان دلته کې د شاجیان ذکروم کیږي اخواته چې هغه څنګه جون تیر کړی دی خو دلته کې دی علاقه کې چې کم دی د شهابالدین خان جندول خان چې کم دی په جندول خان دی مشهور دا هغه چې کم ذکر کیږي ناغه د ستاسو دوران دی چې هغه دلته کې خلکو له کورونه ورکړي دي ارسي ورکړي دي دا دننه چې کم دی دا موږ تاسو ته خایو بره چتم کوشش کو چې اوخیجو یو کمرم چې کم دی درته پکې دننه خایو دی کورونه کې چې کم دی داغه ټول دغه اخلو ښه نو دا چې کم دی تاسو ته موږ صرف هغه لاندې ځای یعنی ځمکني چت چې کم دی هغه درته خایو چې دا په هغه ټیم کې چې کم دی دا وګوره دی طرف ته پکې بیله دا دروازه چې کمره دی طرف ته ده هغه طرف ته ده د دې قلانو سیر زسرکو دا قلا جوړه ده
او په کوم اړخ باندې خېجو هلته کې بر هغه ځای کې چې کوم دی پوړی دی دا به د کوم سنجوړ دی دا خو سړی مشر چرته رالو تاریخ چې کوم دی وګورو دا بله کمره م درته ښایو کتونکو په هره کمره کې چې کوم دی دا انګټې دا د ګوره دا لګېدلي دي په هره کمره کې دا الماری چې کوم دی دا جوړې شوي دي نو راشئ دلته چکر له راشئ وګورئ دا دا وګورئ او دا چې کوم دی نو د دې نه تاسو ښه پوره چې کوم دی نو هغه انجوای کې چې دا تاسو ته خیر مونږ درته د خپل طرف نه م درته ښایو په دیر کې موجود یو چا به چې کوم دی د جندول سیر به چا کړی وي جندول ته به څوک راغلي دا ټاپ به څو دا د لامبلو ټاپ چې کوم دی دا وګورئ جندول خان اوچتولې زه نه شم ښه دومره دروند دی اوس پهنه هغه ټایم کې چې کوم دی دا جوړ شوی دی جندول خان کله وفات شوی دی نو دغه به مونږ تاسو ته ښایو خو کتونکو صرف قلا خصمانه نشته خو دغه خصمانه چاته کېدی کې څوک اوسیږي څوک راځي یا دوه زامن دي کشر خانجي او مشر خانجي چې کوم دی نو هغه په لاهور کې چې کوم دی به د هغوی کورونه دي او دلته کې داسې کله کله راشي را نشي او بهرحال بره خېجو بل دغه درته ښایو چې نن تاسو ته به کوم سیر چې کوو نو هغه چې کوم دی د جندول خان یعنی د شهاب الدین خان د هغې قلا چې دلته کې په انصاف مبنی فیصلې کېدی دویم چت ته چې کوم دی کتونکو مونږ راوختلو دا وګوره جی چې دا دا څه له جوړو ده ها تاسو په جبه کې بسی شي دته به اور بلېده او میلمانه به ناستو په جیمي کې نو خلک به دې اور ته تودېده دی په کې هغه تبخانه نواب خان تاسو خو لیدلی نو نه جی نه نو بلدلی مې ولې نه ها وه اوس خو وړلی مد یاره څه ویم تاریخ یې خو راته نه معلوم خو دغه شان څه لږ مګبې کېږي دس پندره ساله 1960 کې دا جوړ شوی ښه پاکستان جوړېدو نه پس چې کوم دی دا جوړه شوې ده دا قلعه دا قلعه په 1960 کې جوړه شوې ده دومره زوړ تاریخ نه لري دا خو بیا ډېر نږدې دی خو بهرحال دا وګوره جی خصمانه مونږ تاسو ته ویل کنه چې لږه په کار دا خو ډېر په یو بل انداز کې جوړه شوې ده دا قلعه چې کومه ده خېجو بره چت چې کوم دی هغه درته په درېیم چت هم درته ښایو دا وګوره جی دلته کې لاندې په دې اړه خو پوړی دی او دا چې کوم دی نو درېیم چت نن چې کوم دی دغه ارڅ تاسو وینه او بیا د دین افوا چې کوم دی دا وره کتونکو تاسو په پیلګونه کې کتلی وی ابر چې تروخي جی په موږ په مووی کې بالکل د ځوت خال د مغولو وخت کې جانگیر خان او هغه وخت کې چې کوم وخت یې هغه تاسو کتلی هغه د غریزه وګورئ جی خاص دا دا زیل تاسو وینئ کنه جی دا زیل رنگ چې کوم دی نو دسی وی دا زمونږ زړه خلک چې دې له رنگ روغان نه لري دا انډه کې دا زیل نه د غزیل به دا انډه نه وسته او دې له پی دا رنگ ورخړی دی تقریبا پاورز کې بسون انډه نه کی استعمال شوی نو له رنگ دا اغه انډه د زیل نه ورخړی دی دا به کې خصوصي خاصیت بده کې دا دا غلوګی چې بر راخی جګره او دا به کې دا بالکل دا لوګو هغه دغه دی تاسو کو څنګه چې د انګیټه غزه کړو شو کنه په کمرو کې چې لګیدلی دا غینم راځي دا چې غټ کیچن دی ګوره دا غی دلته کې غټ لوګی راځي دا ګوره دا په کمره د نن چې لګیدلی دا غی د سیستم شوی دی دا تاسو وینئ ګوره جی دا د خصمانی خبرم کوله نو دا چې کم دینو هغه دا را پریوزي په کار چې دې طرف ته چې کم دی توجه شي او مهمه خبره مې ذهن ته بل رااله چې مونږ په دې موټر سایکل او په بلبل سره باندې ګرځو نو اکثر چې کوم دی هغه تار راشي نو بیا الګه وی سړی چې کوم دی نو سټ کټ شو یا دا شو نو هغه تار چې کوم دی داري زمو په دې خوا کې آبادی وی چې سو خېجي نو لګ احتیاط بدې کوم کوي تاسو په موټر سایکل چې زین چې خدمتو مچول وی یا د سې سوي چې مړی تم چې کوم دی تار نین خري هغه تاسو دا تاسو وینئ ګورئ چې دا ډیګه دی او په چې کوم دی د ټوله قراته بدې زنه دا وبتلې نو دا یو صورت حال دا ته ډیر عجیب شانته ولګیدل موږ وی چې نن خپل کتونکو سره به سیر سپاټه کوو خدا جندول خان دای قلا دا چې کوم دی دلته کې چوکیدار ناشتی وو سنتری و ناشتو او هغه ګوره جی دا د سنتری لپاره چې کومه کمره جوړه شوې ده چې دلته کې مورچو
دا وګوره جی دا ارسه چې کم دی دا په دې قلا د پاسه چې کم دی خو دا ټوله قلا لږ داسې په دې ځای نه ورته په دې سین نه ورته وښایه چې دا تاسو وینئ جی په کوم انداز کې د غرونو په منځ کې جوړه او اسې دې قلا به ایریا څونه وي څه پته شته نه دي ناظم صاحب داسې نشته دی خو دا ده چې د دې نه دې خوا چې کوم قلا جوړه ده بیا پاغه قلا دننه هغه نوکرانو ځان له کورونه جوړ کړي دي منځ کې پکې صرف دا ځای پاتې دی نو دا ټول چې کوم دی نو دا د دې قلا دپاره ده ځای و نه چې دا د بل څه دپاره وو دا کتونکو دا زه تاسو ته چې کوم دا خال خیم دا وګوره جی دا به پکې باقاعده پواره لګېدلې وه او دا څه ستاسو د وړاندې دي کتونکو لاندې به ځو زموږ سره اوسئ د دې ټاکورې نه اخوا بیا د باجوړ حدود شروع کېږي او زموږ مسده د میا کلي ځای دی دې صفاته جوک لګېدلی پاټک او توره غونډۍ چې د فوجیانو صاحب جندول خو یو بل کلی دی جندول خو ځان لري والله ځان له کلی خو جندول خان باندې دی مشهور جندول خان دا مشهور بس د دې ځی خان کوم چې د ولی نه تا ته ما ویل دا بینشي او د شاهي پورې او د سید دی میا کلی د پاټک په ویل کې د باجوړ زموږ کې وی کنه بچو زموږ کې خوشته جیا د سیس مکه شته سخری په روخ پکې شوی نو شو ویلې بازی نیم خلکو سره کړه خو زیاتره خزه لکه زموږ کې د پیلې دی خو زموږ د حکومت د کې چلیږي او ډېر لکه د غیر روان دي خو زیاتره زموږ کې د دې دی اجزه بدل دا خبره هم کیږي چې دلته کې لکه غوی سره خلکو زیاتې هم کړي دي په زبردستۍ چې دا غینه زمکه نیولې شوې دي که څومره حقیقت دی یره جی په زبردستۍ خو دا غنه چې زمکه نشو نیوي خو دا کم ما چې تاسو وختي ویل چې دا سټیټ ملازمین دي نو دی هم جی په دغه زمکه باندې د خان سره نوکری کوله او د خان ولا ټوپک ورکړې او بس په خان پسې بګرځي د خان لیدا مورچی دا ټول بونډریانی به خان لم دې نوکر ساتلی نو دا غو مطالبه دا چې رد دی خان سمون دومره سالويخ 50 کال شپېته کال نوکری وکړه نو لکه هغه د پاکستان قانون وته وی چې رد یو نوکر سړی سره نوکری وکي نو خامخا دا غت تنخوا پینشن څه شي نو دا غو چې دا په کوم ځی قابض دی او دی خان پکې نه ونی نو غالبا په دې وزلنجه د چیرې دا خان سي مونږ تفریدي ولې چې مونږ د نوکری کړی و نو دا زمونږ هغه نو کړی د پینشن مطابق وی خبره ده نور څه لنجه نشته او بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو زیاته کریا دا کومه ملک رات الله ډیر مشکور یم د کیمو او د رضا صاحب د ګل الله زما د رور ډیر زیات مشکور یم چې تاسو یې دلته راوسته یو مونږ یې ته مخاطب کړو د کلا په حواله سره خو پرد که تاسو سوال کړی نو ډیره ښه خبرې کړي واخ غره دینه علاوه زه یو څو خبرې وکم تاسو کلان دینه راخته نو دا چې په تفصیل به نه کتلې ځکه چې په دې کې رسې لګ غونډې کار پاتې او کله چې نواب سه په 1960 کې دینه تلو نو په دې کې صرف د جالو کار پاتې او دامه وو تاریخي خبره ده چې نواب سه دې قلا کې شپه نه راکړي په 1960 کې ته هغه وړو بیا چې کله په دې کې کار نامکمل پاتې شو نو دا غي نه بعد په دې باندې بیا هغه وخت دلته پیه به پاتې کېدو تحصیلدار به پاتې کېدو نو دا غویم په خپل خواري وکړه لکه څوک خود سه دا کومه چې تاسو ویله زمونږ امجد رضا صاحب ته چې تاسو ټي ام او ته دا والکه نه بابا کې صفائی کې پری بیک کې زه تاسو خیال او دا ذهن ډیر مشکور یم خو لکه دا چې په څوک نه دی راغلی چې هغه دا سوچو کې چې لکه دا خو یو تاریخي ځای دی بل د نواب تاریخ ته او تاسو کتلی نو په نوابۍ کې دا نوابۍ چې وا دا ډیر سټیبل او ډیر پاورفل نوابۍ وا نو کله چې هغه د دې نه په 1960 کې ویل نو دا نه مکمل سره لګه غونډه پاتې شو و پاتې شو نه جنا هغه چې کله لکه زمونږ مشرانو چې پاکستان را وخدو نو لکه ریاستي ادارو چې و نو هغه د دې نه هغه چوت کو دا ځې خالی پاتې شو دا غې نو ته بیا تاسو اندار او پیه داخله کړل دا غې نه بعد پکې بیا ډېر سدسې زمونږ غرونه افغان ماجرین پاتې شو هغه خو پکې خو خپل وخت ډېر خطر کړي او بل د دې ډېر ټیک ټاک خیال ساتل دا غې نه پد بیا چې کله وارنټر دا زمونږ د
سچویشن خراب شو طالبانایزیشن شو نو پاگی کی بیا دی کہ آرمی سو ورځې پاتې شوی وه بلکې سو میاشتې پاتې شوی وه نو دا بعضې کوم ټکه پکه چې تاسو پکې اوس ګورئ نو دا پکې لکه د 1960 نه دیخوا چې څومره خلک پاتې شوی نو چا د دې مثبت سوچ نه دی کړی صحیح هر سړی راغلی خپل ټایم یې تېر کړی ماجد خان د قلا باره کې خبرې کوو ځکه چې قلا تاسو کوم معلومات راکړل یقینا چې ډېر ښکلې خبرې مو کړې نو دې وی چې 15 تیر شوی دلته وخت نه جی هغه دلته د دې نه بعد چې بیا کله هغه راغی او کله بټول صاحب اعلان وکړو چې لکه ما د نن نه نوابي سیستم ختم کړو او هر سړی نواب دی او هر سړی خان دی نو د هغې نه بعد چې دا څومره تاسو وینئ لوی جندول دی تاسو به زموږ د مشرانو ګرځولی ملک صاحب د ایټ ایمو صاحب دوی به تاسو ګرځولی جندول به هم کتلی په دې کې زیاته حصه چې کمه ده نو لکه دا بیا د جندول خان ده نو په دې کې شته قومونه پکې شته لکه څنګه زمونږ د موسخیل لوڼه دي یوم ذاتي جیداد شته سوادګان دي د دوی هم پکې شته خو لکه زیات پکې د جندول خان دی نو دغه لیول چې تاسو کوم سوال کړی زما ذهن نه وته ها جندل خان دوه بچی دی راځي دوه بچی دوه زامن دي نو مونږ یو لس 15 ورځې مخکې نوابزاده صدر الدین خان ناغلې او هغه کشر دی بل نوابزاده خسرو الدین خان دی هغه مشر دی یو لور ده کډم ژوند دی ماشاءالله په لاهور کې مقیم دی نو راځي دلته کله کله راځي را پیخیږي چې میاش دوه بعد تاریخونه چلیږي قصې مسلې دي نو راځي دلته راځي حقیقت ما دې فنون په یو ور راننه وته په بل ور بوزو دي د نن نشکم د ډیر کورونه جوړ شوی دي دا کورونه چا دي یو دا قلا په دې ایریا ډیر غټه ده کنه د قلا د نن چې تاسو اوس کمزې کې مونږ ولاړی نو د دې کور رقبه چې کومه ده 22 کینال ده په 22 کینال کې هم دا بلډینګ دی هم دا تیر چا پیرا زمونږ کم خالی چې تاسو ګورئ دا ګراوند دی دا دي او نور قلا که تاسو وګورئ تاسو څنګه وویل چې په یو ګټ نه وته په بل بوزو په دې باندې درې ګټونه دي او تاسو په کتلی میرې چې د دې د بروجونه هم کتلی دیوالونه هم کتلی په دې کې چې دا دنده بیا څومره خلک دی نو لکه دا زموږ لرونه دي مطلب زموږ د کلي د دې ځای د قربانو خلک دی د نواب صاحب سره قربانۍ ورکړي دي او دا هغه نوکران دي دا هغه لرونه دي هغه په لاس راکاږي او دوی هم قدر کوي خیالي ساتي نو یو بل سره وخت ډېر ښه دي بیا دننه هغوی ځان له کورونه جوړ کړي او یو دننه د قلا کې دننه چې بیا دي نو ټول دا زمونږ د علاقې خلک دی زمونږ لرونه دي زمونږ عزیزان دي زمونږ په مونږ خفه کېږي او مونږ په خفه کېږو چې وخت هم فلحال ختیریږي ماجد خان لکه دا اوس په کار راولي ده صحافیان ستاسو خو پاره شي نظرې که تاسو وګورئ نو داسې ځای لکه چا ته ورکول چې دي د دې نه بیا واپس په زمونږ په علاقو کې دلته سیټلمنټ نشته ستاسو په ذهن کې دا یو خبره چې په دیر کې سیټلمنټ نشته دلته انتقال د ځمکې نشته دلته چې مونږ په چا ځمکه هم خرڅوو او یا د شانه اخلو نو هغه مونږ ته وایي چې زه په تا قبضه درکړم لکه ملکیت تا له څوک نشي درکولی نو دلته د چا رانه نیستل بیا د دې ځای نه د چا ایستل لکه هغه یو ځان له هیډک جوړیږي ستاسو غوندې خلک چې راځي نو مونږ قربانیږو زمونږ مشران تاسو چې ولیدل چې ستاسو سره زموږ رفیع الله ملک چې موسی ګل ټول رحمان الدین خان دا راغلي دي نو چې قربانیږي خو لکه دې مستقل چاته نه دي وخت ډیر خلک ګوري ماجد خان د قلا باره کې دې د څوک راځي دا به اوس خلک ګوري راځي به د دې راجیبه شان قلا جوړه دا جندول په باد دی دا دیر په باد دی نو هغه ته څه میسج ورکوي او بل وو بر انډو رنگ دی بشک جی دا د انډو زیل دی او په دې کې کرا باز کلرونه تاسو کتلی نو دا مو سورزه امدا سوچ کړم دا مو یو سکول لور کړم نو هغه په کې دا سپین رنگونه کړی دي بل په دې کې په هغه زمانه کې 1 لاکھ او 1 بوجه دا سیمټ لګیږي د دې مزدوران چې څومره دا د جهلم نه راغلي او ستاسو په ساتل چې څوک هم زموږ دا ویډیو ګوري او راځي نو ستاسو لپاره په ته مونږ ویلکم کوم ځکه چې ستاسو ډیره ښه یاده کوي تاسو او رب خان یو ته کریډ مونږ ته ځي چې څنګه ماجد خان خبرو کړل او دا قلا چې کوم ډیر کم خلکو ولیدلی په دې ایریا کې زم چې په جندور کې هم ډیر خلکو دننه نه ویلیدلی نو موږ ته دننه نظارو کړل دې چې کم زیړ رنگ دی دا د انډو رنگ دی 1 لاکھ 1 بوره چې کم دی هغه ټیم کې لګیدلی او د جیلم نه چې کم دی پاگې کې اوسړي د خپل تاریخ 50 ساله سالګرام نه واهلې او پټ کې کې راوړل نو چا دې ته پوښتنه ستاسو چن صاحبانو کړو چې دا ولې ویل چې دا زما د کیس نن 50 سال پوره شو چې دا یو ریکارډ بودی چې زماره بچو سل کال پوره کیږي چې ابوم بیا یو سالګرام نه وکی نو زبر ته انصاف یو خبر وکم چې تغلا شی و د نواب سره په دور کې نو هغه خپل نوکران ودی چې د خپل اعلان وکړي کوم علاقې کې جغلا شوی او د کمرو ته اعلان وکړي چې سبب د پلاني ټیم پورې زما د ملمنو سامان نه وړي کنه نو پستا سونه به وصولم دا مطلب د کمر د پاره اعلان نه دا د خلکو لپاره کمر کته په ډزو ولې کو پتو پیولې کو کمر دې مات بشي سبا چې هغه کم ټایم ویلو نو زما په خل لغې نه ګنټه مخ کې چې زنو کران ورغلی نو الته هغه دا غره مل منو چې کم سامانو هغه صحیح او سالم پروتو لکه د شارټ د انصاف خبر به دا کومه چې په یو میسج دا غره نوکر یا د تحصیلدار یا د صوبیدار چې هغه خپل ته تللی او دغه یو پیغام یې کانو لور کړي چې نواب صاحب دا حکم را لګل چې سبا د 10 بجو پورې زما د ملما سامان نه نو پتا سو بجې سیکا وره وین صاحب دغه وچه لکه د سکندونو خبره و
بل یو ابل از ما سے کتابوں نے کہا تھا ہم نواب صاحب زمگا روری دا رونا مو نو بازی ٹیم کے چھمونگ تم ٹیم ملاوشی نو سٹڈی کھو یو خط میں داغا کتو چھو دے بازار تے لگلے پاسی پی واضح لکلی جدا زمان حکم دے نواب صاحب چکا پرس کا بازار کی چاند سوار رکھ رہا یا سگرٹ رکھ رہا دو سو روپے بدا دکاندار جرمانے کپرس کا زما پشان تھے دا ملک سے پشان دے ٹی ایم او سے پشان مشر یو کشر پکلی کی پسی گرٹ یا نسوار سکلو بانی ویلی نو دو سا پیڑی دا والی شی لان دیو تبیا لی کی جدا زما ہو کم دے لکہ دا انصاف پوری دوم روچ صرف پیو کاغذ بانی دا گو کار کے دو زمو خنن کاغذ کی دا کاغذ دے و درخواست کی درخواست دے انصاف ماجید خان قام پرستی پا کسو مروا دا قام پرستی خو کسی تاستو ہوئے مجی د بټو صاحب والا بدر کما دیکھ چې هغه صرف زموږ نواب نو ختم کړی خو د پاکستان د پاره اعلان کړی چې ما نوابی ختم کړو هر غریب سړی نواب دی چې رچا سره کوټه ده جو کوټه ده چې رچا سره ټوپک دی نو ټوپک دی بیا د جن زموږ د خان صاحب د خلې وینا ده چې ما ته بټو صاحب مخامخ ویل داسې ما ته لاس کلاو کړی چې خان اب جنډول میں آپ کو گورنر بنا دیتا ہوں نو ویل چې زما و ته جواب دا چې نه زما د خپل گورنری بس ته زه د یو ځای نواب یم او زه د باچا خان او د ولی خان زما روري ده زما دغه سه ولی خان بابا راغلی مو کله چې واپسی نواب صاحب کوله بیا علاقې ده نو نواب صاحب سره ولی خان په یو گاڑی کې راغلی او لکه مطلب د نیشنل پارټی لیډرشپ دغه سره دومره نږدې ولاړو باچا خان دلته راغلی د باچا خان راته لم نشته ولی خان بابا چې هغه راغلی بیا دلته سړه دې مزم شوی د میدان په علاقې کې بیا په سفایرنګ شوی نو په هغې کې بیا زمونږ د میدان ملکانان دي د کور ملکانان نن سبا زموږ سره دلته په جندول کې مقیم دي د خان صاحب هم ډېر نږدې خلک او موږ اوس کشران یو موږ به وایو چې موږ د هغوی نږدې خلک یو نو دلته بیا فایرنګ شوی د هغې په بدل کې بیا هغه ملکانانو واپس په خپلو میدانو یا په هغه خلکو فایرنګ کړی ډېر خلک پکې مړه شهیدان شوی صحیح ډېره زیاته مننه کوم کتونکو ماجد خان سره دې قلا باره کې ډېر څه معلومات دي.